اسمبټ هغه سایډ باندې ځو کنه هغه طرف صحیح دی چلو جی سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون آیام هزار څوړ دی دا ټول زیاتر لوکل او ټورسټونه ونه کې برابر کړه شازونه تر یو ګاډی نه بس بنگلا برای فروخت های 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 another off-road patch صدیق را روان دی جنید او وقاص امیران غیب دی هغه آزاد وتی دی دلته کې زما خیال دی بیګا باران شوی دی بیګا خو برم بارانو خو انګوري سایډ ته ډېر زیات شوی دی خپله روډ چې راشي بس سړي جوړه بیا خوشحاله شي اف روډ چې راشي جویا قدیس وشوه د علاقې په دې ځنګلو باندې ښایسته دي او د دې بېدریغه ګټۍ روانه ده بس بیا هم دقه کېږي چې دا سیلابونه او تباکاریانې چې دي که نه د هغې آوټپوټ دي په دې د خدای وس زموږ دا مشران پوه کړي صدیق خان چې دی نو not a big fan of speed صدیق خان مې د ځان نه مخکې کړی دی هغه وجه ده چې په مخه شاته پاتې کېږي که نه right now I am following him جنید او وقاص خو چې دي نو هغه خو ورک دي مخکې وتي دي مې بي چېرته بحرین مدین کې وه کوزه باندې بره باندې کم شارټ کټ دی مټې سایډ والا لار چې ده په هغې به رن کېږو کېدای شي هلته کې ولاړي موږ ته ویټ کوي بیا دا پکې واټر کراسینګ دی شپنکو خپلې ګړې بیزې راویستې دي هغه بیزې هم خو ښکلې غرمو ته پرتې دي صدیق خان زما خیال دی لته ورکړه صدیق خان چې دی نو کنټرولډ انوایرمنټ ریسک ټیکنګ والا سړی دی ګورې هلکه روډ خوشی دی کلاو دی نیغ دی بس جو ایکسیلیټر ورکي 60-70 اټس نومینل صحیح دی هاي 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 What is this يا أخي ما شاء الله تبارك الله دا پول زما خیال مټلتان ته تللی دی سوري مانکیال ته ناٹ مټلتان خو اوشو نه بره دی کالام په سایډ کې زما مټلتان ډېر زیات خوښ شو پرون اینډ د جیل سیف الله هغه ځای مې ډېر زیات خوښ شو پرون ډېر زیات ښایسته پرسکون والله چې د ګاډو اکسس ورته نشته په هغې وجې صفا هم ډېر زیات نه کاغذ نه کوړه کرکټ نه څه بل څه ماوډن جیل کې اوس دا دی چې ګندګي هم ډېره زیاته ده ټینټونه وغیره هم ډېر زیات آبادیانې هم ډېر زیات کشتو وغیره غسین پکې هم ښه کافي بس یو
میلمانه که نه هم نو بس یو لوی غوبل پکې بیا هم وي چې خلک او هر سړی چې دی که نه فکر یې معاش له راوتی دلته Hoi, hoi, hoi. See the beauty. And dada dada. Off-road. زمون اصل کې سواد کې دا ګڼل کېږي چې د کلام خلک کمپیر ټو نور چې کوم د سواد خلک دي لږ مزاجن سخت دي خو بیا هم چې کله when it comes to میلمانه او څومره ګیسټ راځي د بهر نه د هغې سره هغو ډېر زیات لکه که نه هغه هاسپټیلیټي هغه حق ادا کوي اوس د مریشو دغې طرفونو کې چې دی دا واقعات ډېر زیات راغلل که نه چې د فیملی سره هغو ډېر زیات مسبیهیو کړی یا وهل ورسره کړي سړي سره فیملی یا ته ورسره دا ویمې کې نو هغه خو دا ده چې هی از never gonna come again there ضرور داشته اکسپیرینس برو دیو چې حالات خراب و سیلاب راغلی و تیر کال نو د کلام خلکو دا یو ډېر لوی سټپ اخیستی و چې مطلب روډونه خو دې سین وړي وو نو هغې ته یې فري اکاموډیشن چې څومره هوټلې وې ټولو دا متفقه فیصله کړې وه چې یاره څومره ګیسټ چې دي هغه ګیر شوي دي هغه نشي وتی هغې ته به فري اکاموډیشن فري فوډ چې دی د هغې به بندوبست کو نو دا یو ښه سټیپ و که نه د الله ښایسته دنیا ده او دا هم یو لوی سعادت دی چې انسان ته خدای دا موقع ورکړي راوځي وګرځي ویني او د خدای په خدایۍ کې لږ سوچ وکړي فکر وکړي تدبر وکړي چې دا غرونه د چا دپاره دا سیندونه د چا دپاره دا وریځې هواګانې د چا دپاره او دا انسان چې بیا جوړ کړی دی د چا دپاره د کوم مقصد دپاره نو دا چې په کور کې سړی ناست هم پې سوچ کولی شي خو چې راوځي او یو سی اینډ فیل اټ که نه نو بیا that hits on another level صدیق خان چې دی په مزه مزه روان دی ماحول ډېر زیات ښایسته یخه هوا او کله غرمه کله وریځ سکول د وړو زما په خیال چې چوټي شوه یا به بریک وي ریو زما خیال بریک کې هم بهر راوځي اینډ بریک دی زما خیال ځکه چې ټول یو ځای ولاړ دي او خوراکې مراکې سټارټ دي ډلې ډلې ګرځي ملګرو ځان له ګروپونه راښکړي سکول ټایم کې دا هم بس ښایسته وخت د ژوند سړی بیا یادوي دا ډېر ښایسته سپاټ دی دې جومات کې مونږ چې تلو مازدیګر یې مونځ جوړ کړی و مولوي صاحب لږ ژرولي وو یا د شپې اوبه سیوا شوي وه 3 بجې ملکانو ته ویې لکه منډه وایي اوس آزاد ورسو دلته ډېر ښه سړی و چې د ډوډۍ ست یې کړی و کښېنئ ایسار شئ کافي ګپ شپ یې لګولی و at last we are in بحرین بازار جنید او وقاص مکمل غیب دی ورور we hope چې دلته کې به ولاړي دا هم زما خیال یاسین چې راغلی و نو دلته کې دا ټولې هوټلې وړي دي as you can see that one بو کرالم ما بندېږه سلف سټارټ هم لوی ازادي ده
نه به دې ځای کې اوبو په ډنډ کې خپې کېښودله بیا کیک وهل غویمه ده بیا دا ټول تبیانې چې څونه شوي دي دا پروس کال چې کم سین راغلی هغې دا هوټل یې ځان سره وړي دي تبیان یې کړي دي دا روډ چې څونه خراب دی دا یې هم د ځان سره وړی بحرین بازار بالکل خوش ہے های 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 یو خدای چې ویکند نه دی بل دا سیلابونو لینډ خطا کړی بیا هم دقه یي as you can see راځه سر راځه دومره رنټونه بحرین بازار یو کراس کو نو ساین آف جنید اینڈ وقاص او زما خیال دی تلي آزاد هوپینګ چې مدین کې چې کوم لاره جدا کیږي شارټ کټ ټورډز مټا هلته کې کېدای شي ولاړي صدیق خان ما پسې را روان دی ښایسته کلی دی ماشاءالله های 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 سیند ته وګورئ دې طرف نه ویو د سیند ډېره زیاته ښایسته ده کمپیر ټو هغه چې تاسو د دغه نه راځئ مینګورې ناکالام ته ځئ عملیات و تعویزات هر مسئلے کا حل بذریعہ قمقل خلق دے زمونږ د قوم زمونږ د وطن په تعویزونو او په عملیاتو چرته کېږي چې د الله نبي وایي ته د الله نه وغواړه او داسې دعا نشته چې الله یې نه قبلوي نو عمل ته تعویز ته حاجت پاتې شو څه غویمه روانه ده الله دې خیر کی برو کسان خو ګرم شوي وو څنګه هوا تا ته مو خوند درکوي We were talking about تعویزات and عملیات قرآن د فرست سورت هغه پریورټي باندې زموږ د پاره چې پکار دی نو دیٹ از فار انډرسټانډینګ او بل شي قرآن سره ستا کله لګاوي you try to understand it you recite it نو نه عملیاتو ته بیا ضرورت راځي او نه تعویزاتو ته ځکه انسان په دې خبره پوهېدل شروع شي فرام قرآن چې څه چې دي هغه الله کوي او څه چې ما سره روان دي د الله د طرف نه دي الله چې دی قدرت د خیر هم لري قدرت د شر هم لري او شی څه چې د انسان اکثر د امتحان دپاره وي په هغې کې قرآن چې دی د صبر تحمل سبق ورکوي نو you learn to understand life from God's perspective صحیح ده کله چې ته ژوند ته په هغې نظر کتل شروع کړې نو بیا نه د تعویز ضرورت شته نه د عملیاتو ضرورت شته the biggest thing you can do is to pray is to ask Allah نه دعا وکړې سوال وکړې چې الله دا مسله د تکلیف دی په ما زما د وسعت زما د برداشت نه بهر دی ما سره ده رحم معامله وکړې د اسانۍ معامله وکړې and God respond to that داسې نه ده چې هغه تا داسې پرېږدي او په قرآن کې تا الready وایي چې لا یکلف الله نفسا الا وسعها څه چې دي ستا د وس نه بهر نه دي but if you feel چې یاره ما دپاره مشکله ده ګرانه شوه you can ask
او څه امتحانونه لوی شي غټ شي څه امتحانونه راغونډ شي اسان شي زر حل شي دا قدرت ته خبره وي قصې د وخت نه د ازل نه داسې روانې دي که نه Oh, the biggest thing is understanding. When you have understanding about it, او دا understanding راځي د قرآن نه نو لږ شانتې کې د قرآن متعلق درس یا سبق یا lecture یا whatever you call it. Now we are in Bahrain, sorry Madian. او صاحبان بګور وستل کې او که نه نو زما په خیال ما او صدیق خدا مشوره ده چې we gonna follow the shortcut route towards Mata. دی به په کوزه باندې کې پاتې شي and I'll move towards Mingora. هغه دی کسان ولاړ دي at last here it is their bike. سر ډیر زیات سونه وخیو شو لاول دا دې سړي دی لاول تمونګ او تمونګ معاف کا ولې آزاد یاده کړل جنید دلې نه خبر شو چې هغه خدای بس د مرګ بچ کړي دي ډېر غټ وږی والی دا ګاډ والا چې کوم دي لوکل چې چلی هغه بېچارته کې ډېر وران کټ اخیستی دی په موړ کې او دوی د غورځېدو نه بچ شوي دي او ډېر په سپیډ کې دا موږ چې کوم ځای کې دا غویمه ولیدله دا هلته کې بیا هغه لوکل ایسار شوي دي او هغه کس یې رانیولی دی او څه خبرې مبرې دي ورته هم څه غویمه کړې ده چې لکه دا ته څه کې موږ وژنې که څه مسله نو هغه لوکل بیا را ایسار کړی دی چې ته موږ سهار هم لیدلی ته دغسې ډرایوینګ کې او نو هغو ورسره دا خو میلمانه دي او که نه سټینډ یې پې اخیستی دی سړی لږ ټیټ کړی دی ما ورته وویل چې اوس چېرته کې کښېنو چې څکو څه لږ تاسو برابر شئ they are saying چې نه we are good مخکې قندیل کې به چېرته کې ودرېږو چای مای ته نور الله دې خیر پکې دعاګانې سبقونو باندې مونږ روزو او روډ سره دا خبرې تړلي خو چې انسان په خیر او عافیت باندې خپل کور ته ورسي که نه نو دا یو لوی د الله کرم دی فضل دی په انسان باندې فنسي هوټل کې دې شي دی خو دیو دلته کې چیس کی ښایسته طوطیان دي دننه لاړ شه او دننه ورشه ماشاءالله ښایسته سپاټ دی سوات تاج محل هوټل زه خو یم دا ځای ښایسته دی جنید خان الله پاک بچ کو او په دې په خوشحالۍ کې به مونږ اوس د ده نه داسې لږ که نه هلکه شانتې کې ټریټ وخورو دا به د ده څه شي صدقه به شي د اوس هلته کې وي صدقه پکار ده که نه هغه به صدقه شي د خیره سره او موږ ډېر زیات خوشحاله یو چې الله پاک تاسو بچ کړی پوه شئ روډ دی دا قیسې خو بس چې انسان بچ شي او خیر او عافیت یې که نه په دې شکر پکار دی ماشاءالله ماشاءالله لاندې سیند ښایسته ویو ښایسته سپاټ جوړه چې د خیره سره وشوله کیمره هم چارج شوه ټایم ټو لیو بسم الله الرحمن الرحیم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون
بیټری چارج تقریبا زما ختم و 12%. دلته کې دا کوم ځای کې چې مونږ روټۍ او چای وکړو نو خو هلته کې مې چارج ته کېښودی و تقریبا 12% نه 77% ته لاړو. مینګورې پورې خو کولی شي مڼو سیزن دی مڼې شلتالان مونږ سواد کې مڼه کافي حده پورې کمه شوې ده یا ویلی شي ورته چې ختمه شوې ده. شلتالو ډېر زیات اوس خلک باغونه لګوي د هغې. دا اوس مڼه پرته ده د شلتالو ټانګو اینډ مړه. خیره باغونو نه ګاډي ماډي ډک شو روان دي اوس منډایانو ته. خو د بیډ تھنګ اباؤټ سوات بیچ هغه دا دی چې منډۍ ته خو چونکې مونږ سودا له ریګولر ځو نو هغه 6 نمبر 7 نمبر یا کم 8 کم آخري نمبر چې دی د شلتالو هغه به تا ته د سوات په منډۍ کې نه میلاویږي. که تا چېرته کې د اسلام آباد منډۍ ته چکر ولګوو نو هلته کې به ټول پراته وي اویلیبل ښه کوالټي یعنې ښه ټاپ کلاس شلتالو چې دی هلته کې به تا ته میلاویږي. زمونږ چې بیا کم کته ملګري دي نو اکثر زمونږ نه ګیلمن هم شي چې یاره ښایسته شلتالو دلته میلاویږي او تاسو وایئ چې هلته نه وي نو هغه په دغې وجه چې د دې ځګي نه ټول هغه ځي کته او سواد په منډای کې با ښه شلتالو شاز و نادر میلاویږي نور لکه ریګولر بیسس باندې چرته هم نه. ښایسته ځای دی روډ دواړو سایډ ته باغونه ونې ډاینې والا پکې ورټیکې کوي. دا ځای ډېر زیات ښایسته دی بلکل کور کړی دی. دا ګاډی نه وی نو بیا به ډېر ښایسته ښکارېدو دا نه دی. اوی هوی هوی امازینګ. تروشخیل هم ښکلی کلی دی. کلام والاو ته د الله هدایت وکړي. په موړ کې دی یلو پټي ته را رسېدلی و او جنید دلې دا کوم وړوکی سیمټي دغه چې ورسره وي نو هغې ته تکو شوي وو او خدای هسې د مرګه بچ کړي دي او شاته چې کومه حادثه وشوه او دا هم دغه غوږو والا ولې دا هغو بس داسې ډرایوینګ او د ګوډ تھنګ از چې هغه سړی په سترګو سارټ اف معذوره و لکه سترګې کږې وې دله به هم خامخا چا لایسنس ورکړی په روډ خبره یې دی ګاډی چلی. بس الله دې رحم وکړي په دې ملک باندې په دې خلکو باندې. دې ځای ته چې دی نو چوټا کالام وایي د مټې شکردرې نه چې راواوړي نو دا ځای دی. بس موږ تقریبا اوس دغه ته نږدې وو بره بانډۍ ته بیا د هغې نه خوا کوزه بانډۍ ده صدیق زمانه مخکې اینډ امیران صاحبان چې دي هغه اوس شاته پاتې شوي دي لکن موږ 40-50 منځ کې روان یو. اوکې جنید خان هم د خیره راورسېدو موږ د بره بانډۍ سره رو کېدو. The time is 1:53 almost 2 p.m. Hi. That's it, bro. Okay. Your stuff. Thank you, bro. زمرګری ډیر خوند وکړو ان شاء الله بیا وګپ لګاو.
Get ready for Kumrod. انشاءالله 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 ملاو شي وسره جی ته په بیه باندې وي راخیجه هلته کې زو فضاګټ ته زو ته راځه ما سره راځه که نه ما ته خو بس مینګوري ته ځو ادی به فضاګټ ته لاړ شي نو وروره ای هوپ ستاسو زمونږ دا ولاګ خوښ شوی او که تاسو د دې ځای پورې کتلی دا خو یو لویه وقفه کړې ده خوشحاله اوسئ آباد اوسئ او د الله په امان